تاسول اهم خبر درکو د نوخار کیم کورونا اکبرپوره کې د ماټر ګولې 14 په خمخه تراغله دا پیخه کې 15 کسان مړه او ګڼ شمیر ژوبل شوی دي. تاسو اهم خبر نه خبرو د نوخار کیم کورونا اکبرپوره کې د ماټر ګولې 14 په خمخه تراغله پیخه کې 15 کسان مړه او ګڼ شمیر ژوبل شوی دي. تاسو اهم خبر نه خبرو نوخار کیم کورونا اکبرپوره کې د ماډر ګولې 14 په خمخه تراغله پیخه کې 15 کسان مړه او ګڼ شمیر ژوبل شوی دي. په دې تفصیل اخلو د خپل همکار سید شبیر شاه نه. جی شبیر شاه، تفصیلاتونه مو خبر کې. بالکل نور، نوخار ضلع نوخار کیم کورونا چې دا هغه علاقه ده چې چرته دغه بده پېښه مخکې ته راغلې ده. تر دې دمه اطلاعاتو مطابق 15 کسان په دې حادثه کې چې دي هغه مړه شوي دي. دې حوالې سره تاسو دا مهم چې نوخار پولیس تر مخه دا خلکو ته ماټر ګوله سیند غاړې میلو شوی او بیا هغې خلکو پولیس ته اطلاع کولو په ځای هغه ماټر ګوله مقامي کباړي چې کوم دکان دی هغې کې خرڅ کړو. هلته چې هغه سبه خرڅ کړو نو هلته دا ماټر ګوله د هغه په دکان کې دا چې دی دا 14 دا ماټر ګولې شوی دی. هغې د وجې نه نه صرف کباړي دکان کې موجود هغه تن بلکې ګیر چاپیر چې څومره خلک نږدې ولاړو هغې هغه ټول متاثر شوي دي. تر دې دمه چې کوم پولیس تر مخه اطلاعات راغلي دي هغې تر مخه 15 تنان په دې بده پېښه کې چې دی هغه په حق رسېدلي دي. هغې حوالې سره چې کوم نومونه مخې ته راغلي دي نو چې کوم د مړه شوي کسانو شناخت شوی دی هغه شفقت مکرم حضرت علي زاهد الله او هدایت الله په نوم باندې د دې شناخت شوی دی. یو تن چې دی هغه شدید زخمي دی. ریسکیو پون مونږ ټوټو چې دی لاشونه او د جوبل کسانو چې کوم باډي دي هغه نږدې هسپتال ته شپ کړی دی. دې حوالې سره تاسو دا مهم پولیس دا هم موقف مخې ته راغلی ده چې دغه واقعه چې دا کیمپ کورونا اکبرپوره چې کوم نوخار سیمه سره بالکل نږدې علاقه ده هغه ځای کې مخې ته راغلی ده او چې کوم دا 14 ده ماټر ګوله 14 ده او ماټر ګوله چې دی خلکو ته سیند غاړې ملو شوی هغې نه پس خلکو هغه ماټر ګوله پولیس ته اطلاع کولو په ځای چې دی نو عام یو کباړي باندې هغې خرڅ کړو. خطرناک وي زاري خبره ده بازري مواد هم وي او ماټر ګوله بیا چې دی په هغه دکان کې دا 14 شوی ده او د وجې نه تر دې دمه 15 تنان چې دی هغه په حق رسېدلي دي. دې وخت صورت الله دی مکمل علاقو کارډن آف شوی دی. پولیس ډېر تعداد کې دې وخت ته موجود دی. اگزیکټ صورت حال مخې ته به راځي آیا دا ماټر ګوله خلکو ته سیند غاړې څنګه ملو شو څه صورت حال اگزیکټ تفصیلات چې دا هغه مخې ته به راځي. لیکن په دې بده پیغه کې تر دې دمه نور 15 تنان چې دی په حق رسېدلي دي. جی ډېره مننه سید شبیر شاه تفصیلات لپاره. سید شبیر شاه خبرولو نوخار کیمپ کورونا اکبرپوره کې د ماټر ګوله 14 پیخه مخې ته راغلې پیخه کې 15 کسان مړه او ګڼ شمیر ژوبل شوي دي.